ډېر خلکو دا پوښتنه کړې ده چې مولوي صاحب دلته د ډوډۍ وخت وي، ډوډۍ حاضره سي، هلته د لمونځ وخت وي، د جومات وخت وي، آیا موږ اوس جومات وکړو که ډوډۍ وخورو خوراک وکړو؟ مسلمانانو په دې باره کې یو حدیث مبارک دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم. رسول الله مبارک فرمایي چې لا صلاة بحضرة الطعام، د څه وخت ډوډۍ تیاره سي، خوراک تیار سي، نو د خوراک په وخت کې او تاسې وږي هم یاست، لوږه درته لګېدلې وي، په داسې حالت کې لمونځ کول مکروه دي. شرعي مسله ده، په داسې حالت کې لمونځ کول مکروه دي. اول د انسان ډوډۍ وخوري، خوراک دې وکړي، د هغه بعد بیا لمونځ وکړي. نو اوس که چیرې بله مسله دا هم ده، که چیرې وخت تنګ وي او دلته وږی هم وي، دلته لمونځ قضا کېږي، دلته ته وږی یې، دلته ډوډۍ حاضره سي، نو په دې وخت کې لمونځ کول پکار دي. افضله خبر دا ده چې لمونځ به کوې